د بخونکو مهربانه خدای په نامه قدرمن لیدونکو سلام. نن دوشنبه د سلواقي 2 دسمبر 28 نیټه ده. په مو کړی د محل خبرونو ته سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د ټاکنیزو شکایتونو په کمیسیون کې د 4000 شکایتونو ثبتېدل. اطمینان میتونیم که ما موز و مو شکایات رسیدگی میکنیم و اطمینان میتونیم که انشاءالله شکایات ما بدون جواب نمیدیم. د ټاکنو د لومړنیو پایلو په حکله د کاندیدانو د مخالفت غبرګونونو دوام. انتخابات مجدد در همه محلهایی که دستگاه های بایومتریکش عمدن و قصدن دزدیده شده و سرقت. ل امریکا سره سولې له تړون مخکې د طالب رهبر لخوا د اوربند ردول. ولسي جرګې ته د راتلونکي کال د ملي بودیجې د صنعت سپارل. او په هند کې د مذهب په بنسټ د نوي قانون په خلاف د لاریونونو دوام. دا هم بشپړ خبرونه. نن د ټاکنیزو شکایتونو په کمیسیون کې د ټاکنو په اړوند په رسمي توګه د شکایتونو ثبتول پیل شول. په لومړۍ ورځ یوازې د ثبات او همپالنې ډلې لخوا 4000 شکایتونه په کمیسیون کې ثبت شوي دي. د ولسمشۍ ټاکنو لومړنیو پایلو تر اعلان وروسته د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د ولسمشۍ کاندیدانو شکایتونو بهیر د دوشنبه په ورځ پیل کړ. اطمینان میتونم که ما موز و مو شکایات رسیدگی میکنیم و اطمینان میتونیم که انشاءالله شکایات ما بدون جواب نمیگذاریم. د عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپالنې ټاکنیزې ډلې په لومړۍ ورځ 4000 شکایتونه چې د هلمند، پکتیا، پکتیکا، ننګرهار، خوست، لغمان او کندهار ولایتونو کې په مستند شکل له ځان سره لرل د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون په مرکزي دفتر کې ثبت کړل. ما د فرم شکایت اوردیم به کمیسیون شکایات که صلاحیت داره ای آرا تفکیک شوه. عمدتا شامل کتگوری 1,200 خارج از تایم است، 1,37,000 است، آرا 1-5 است و تخلفاتی که در مرحله بازشماری در ولایت شده. لابل خواه تاکنساری در تاکنیز و شکایتون کمیسیون مکلف گنی چه پا کرتوگا در شکایتون وچیری. امید است که بر مبنای قانون، بر مبنای طرز عمل، به شکایات و اعتراضاتی که صورت میگیره از طرف تکتای انتخاباتی رسیدگی کاملی داشته باشد تا شبکه رضاحت طرفای انتخاباتی برآورده شود. معترض کاندیدان کولی شي تر چهارشنبه ورځې د ټاکنیزو شکایتونو په ولایتي او مرکزی دفترونو کې خپل شکایتونه ثبت کړي. د سولې او اسلامي عدالت ټاکنیزې ډلې رهبر ګلبودین حکمتیار د ولسمشریزو ټاکنو لومړنۍ پایلې د خنده وړ ګڼلې دي. ګلبودین حکمتیار غوښتنه کړې ده چې په هغو سیمو کې باید له سره ټاکنې وشي چې تقلب پکې شوی او بایومتریک دستګاوې پکې ورکې شوې دي. حکمتیار خبرداری ورکړی چې که یې غوښتنې ونه منل شي افغانستان به د عراق او لیبیا په برخلیک اخته شي. د ولسمشۍ کاندید ګلبدین حکمتیار د ټاکنو د لومړنیو پایلو تر اعلان یوه ورځ وروسته وویل چې دغه پایلې د خنډ وړ دي. ده وړاندیز وکړ چې په 2400 هغو محلونو کې باید له سره ټاکنې وشي چې بایومتریک دستګاوې له درکه شوې دي. انتخابات مجدد در همه محلهایی که دستگاه های بایومتریکش عمدن و قصدن دزدیده شده و سرقت رفته. عاملش هم روشن است. این دستگاه ها به افراد به مامورین کمیسیون انتخابات داده شده و رسید هم از اونا گرفته شده. کسایی که را دزدیدن معلوم است. در این محل ها باید انتخابات مجدد صورت بگیرد. حکمتیار دعوا کوي چې تر ټولو منظمې ټاکنیزې منډې تړلې کړي او د خپلو معلوماتو په اساس یې په ټاکنو کې 2000 رایې ترلاسه کړي چې اوس لا درکه دي. باید کمترین رای مجموعی صلح و عدالت اسلامی بیش از 750,000 رای. رای مجموعی صلح و عدالت اسلامی را با بیشرمایی با بیشرمی تمام سرقت کرده. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د یکشنبه په ورځ د ټاکنو لومړنۍ پایل اعلان کړي. د دغه پایلو له مخې ګلبدین حکمتیار د 1,200 رایو په ترلاسه کولو سره په دریم ځای کې راغلی دی.
د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ولسمشرۍ هغو کاندیدانو چې په ټاکنو کې لاس په سلو کې رایې نه دي ترلاسه کړي او دغه کمیسیون ته 1 میلیون افغانۍ سپارلي بیرته یې نه ورکوي. یو شمیر کاندیدان بیا وایي چې دوی ته لومړنۍ پایلې د منلو نه دي او دا وخت مخکې ده چې څوک ووایي دوی لاس په سلو کې رایې نه دي ترلاسه کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنو د لومړنۍ پایلو د اعلان پر وخت د اعتبار وړ رایو شمیر 1,900,000 وښوده چې له دې جملې محمد اشرف غني او عبدالعبدالله توانېدلي چې له 100% ډېرې رایې ترلاسه کړي. ګلبدین حکمتیار 70,223 رایې چې 3.5% په سلو کې کېږي وړې دي. رحمت الله نبیل 3,921 رایې چې 1.6% په سلو کې کېږي او ډاکټر فرامر ستمنه 8,068 رایې چې 0.99% په سلو کیگی ترلاسه کړی دی. عبدالتی پدران 2,600 رایې چې 0.9% په سلو کې کیږي. عنایت الله حفیظ 2,340 رایې چې 0.28% په سلو کې کیږي. محمد حکیم تورسان 6,504 رایې چې 0.6% په سلو کې کیږي. احمد ولی مسعود 3,922 رایې چې 0.22% په سلو کې کیږي. محمد شهاب حکیمی 3,344 رایې چې 0.3% په سلو کې کیږي او غلام فاروق نجربی 1,608 رایې چې 0.9% په سلو کې کیږي. حنیف اتمار 1,515 رایې چې 0.9% په سلو کې کیږي. نور رحمان لیوال 8,015 رایې چې 0.5% په سلو کې کیږي رایې ترلاسه کړي چې په دې حساب له دغو کاندیدانو یو هم لس په سلو کې رایې نه دي ترلاسه کړي. کدام مورد دیگه که جریمه دیگه باشه وجود نداره، اما در مجموع همی هست که اگر 10% از مجموع آرا از تمام افغانستان یا پوره نکنه مبلغ 1 میلیون افغانیشان پرداخت نمیشه. د ولسمشریزو ټاکنو کاندیدان د نوملیکنې پر وخت اړ دي چې کمیسیون ته 100,000 تذکرې او 1 میلیون افغانۍ کمیسیون ته وسپاري. خو اوس زیاترو کاندیدانو چې 100,000 تذکرې وړاندې کړي خو په ټاکنو کې یې په کم شمېر رایې ترلاسه کړي دي. قضاوت زمانی بکنین که ما چند رای داریم که یک بار ای دو شرط اساسی ما پذیرفته شده انتخابات در همه محلهایی که رایش دزدیده شده دستگاهایش به سرقت رفتن برین انتخابات مجدد صورت بگیره. روز اول انتخابات و فردا و پس فردایش از ناظرین که از ولایات مختلف بر ما گزارش دادن 1,67,600 رای بر ما گزارش دادن. لیا بلی خواهیز دست قانون هم نشته چی که کاندیدان لس پس سلو که رای ترلاسه نکری نو باید سه چلند ورسر باشی. کدام طرز العمل مشخص در این مورد که ما یار جریمه بسازیم نداریم، لیکن اگر در این کمیسون بودیم بعد از انتخابات بخیر باز یک طرز العمل میسازیم که از تعدد کاندیدا جلوگیری شود. ابراهیم الکوزای، زلمای رسول، شاید محمد عبدالی لطاکنو تیر شوی بو خود دوی هر یا 1 میلیون افغانی در کمیسون سر پاتی دی. د طالبانو رهبر ملا هبت الله له افغان دولت سره لنډ مهال اوربند رد کړی دی. د طالبانو د سیاسي دفتر څو غړي پاکستان ته تللي او له خپلې رهبرۍ سره په خبرو بوختي. په خبره سرچینې وایي چې طالب رهبر خپل پلاوي ته له امریکا سره د سولې تړون د لاسلیک اجازه ورکړي، څو له هوکړې مخکې له امریکایانو سره د هر ډول اوربند مخالفت یې کړي. په همدې حال کې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی په قطر کې دی چې له طالبانو سره د سولې هوکړه لیک ته زمینه برابره کړي. دا سبریکی چې د سولې په خبرو کې پرمختګ له اوربند سره مشروط شوی دی. امریکا له طالبانو غوښتي چې لنډمهالي اوربند ته غاړه کېږدي. د طالبانو د قطر پلاوي څو غړي پاکستان ته تللي چې له خپلې رهبرۍ سره د اوربند په موضوع خبرې وکړي. که څه هم دغه مشورې پای ته نه دي رسېدلي، خو رپوټونه وایي چې د طالبانو رهبر ملا هبت الله له افغان دولت سره اوربند نه دی منلی او ټینګار یې کړی چې له هر ډول اوربند مخکې باید له امریکا سره د سولې هوکړه لاسلیک شي. مشوره جریان داره، حیات پس بر نگشته و ببینیم که موافقه میشه یا نمیشه. بگمان اغلب ما فکرم ایست که شاید موافقه نکنه. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې که د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې هوکړه لاسلیک شي، ښایي د طالبانو او افغان دولت ترمنځ هم لنډمهاله اوربند وشي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد هم په قطر کې دی چې له طالب استازو سره د سولې د هوکړه لیک په لاسلیک خبرې وکړي. ډېره خواهیه دا ده چې هغه به طالبان به په دې کې کامیابه سوي وي په خپلو مشورو کې، نو بله لاره نشته بیا د دغه چې دوی خپل آمادګي و دې ته ونیسي چې توافقنامه به څه وخت امضا کیږي او د چا او چا په حضور کې به امضا کیږي چیرې به امضا کیږي.
ولسمشای مړی وایي چې دوی د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې د هوکړې مخکې په اوربان ټینګار کوي، بلکې غواړي چې د افغانانو د خپل منځي خبرو له پیلېدو مخکې باید اوربند وشي. ایجاد آتش بس جهت آغاز گفتگوهای صلح میان دولت افغانستان و طالبان یکی از پیشرفت‌های اساسی است که باید در نظر گرفته شود. امریکایی چارواکی هم په دې باور دی چې له طالبانو سره د سولې خبرې یو مهم پړاو ته رسیدلی دی، خو په افغانستان کې تاوتریخوالی نه دی کم شوی. د افغان پاوز یوه پخوانی پیلوټا سوال کولو ته اړ شوي. دغه پیلوټا شرمیلا نومي او له خپل خاوند سره چې د پاوز پخوانی ډګروال دی له ستونزو ډک ژوند کوي. دی چې خاوند او میرمن دی وایي دوی زامن یې په پاکستان کې اعدام شوي دي او اوس هم د پاکستان له لورې د سخت تهدید سره مخ دي. دوی چې اوس فلج دی وایي له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ دي او سوال کولو ته اړ دي، خو څوک ورسره مرسته نه کوي. انجینر شرمیلا او ډګروال عبدالملک د پوز دوه هغه کسان دي چې د ډاکټر نجیب الله د واکمنۍ پر مهال په پاکستان کې استخباراتي فعالیت درلود چې د پاکستان له لورې نیول سوي بندي تیر کړی، وهل سوي، ټپیان سوي او حتی د مرګ پولې ته رسیدلي سرتیری دي چې تر دېرش کلنۍ دندې وروسته اوس سوال کولو ته اړ سوي دي او په یوه مړۍ ډوډۍ پسې لالهانده ګرځي. شرمیلا د وسلوالو طالبانو په جګړه کې او ډګروال عبدالملک په کندهار ښار کې په غلجکي برید کې سخت ټپیان سوي او دا مهال د بدن مهم غړي فلج دي. تا په دې معنا ده چې ولې ما خدمت کړی دی، د خلکو ابرو مې ساتلی ده، د افغانستان ابرو مې ساتلی ده، کومې پیلوټ ګدایي کړې ده، کومې پیلوټ کوم هېواد ټانکې سې انجینر هغه کړی دی، ګدایي کړې ده، فکر یې کړی دی. ما فکر کولو، فکر کوم اوس د فکر نه پاتې یم. اوس دا غواړم چې حکومت یې ما سره کومک وکړي، رعیت یې ما سره کومک وکړي، یو کور دې راکړي، علاج مې دې راوکړي، یو پیسې دې راکړي چې زه یې خپل علاج وکړم. دوی چې دا مهال د ښار په واټونو کې سوال کوي وایي چې د پاکستان له لورې کلونه وړاندې په دې تور نیول سوي و چې هلته یې بمونه ایښودل او تر بند او وهلو وروسته یې دوه زامن پاکستان دوه کاله وړاندې په دې تور اعدام کړي چې پلار او مور یې په پاکستان کې د افغانستان استخباراتي دنده درلوده. کلو اردو تلیفون وکړه، تلیفون وکړه، وایي راشه، وایي پیسې درته راغلي دي، ترپې دې راغلي دي. دغه کلو اردو د کندهار چې زه ورغلم پسې هلته ورغلم، ورننوتم، ماوینې وو، قومندانې وو، مالی وو، دغه په ایتوبه شو، وایي موږ ته پیسې نه دي راکړي، پیسې نه دي راغلي. ما وایي ترپې خو مې راکوي، وایي ترپې دې نه دي راغلي. تر اوسه پورې رانه پټې کړي دي ترپې، نه دي ترپې راکړي، نه یې پیسې راکړي دي. دوی دواړه اوس مهال په کندهار ښار کې اوسېږي چې له سخت غربت سره مخ دي. عبدالملک چې د شرمیلا خاوند دی وایي شل کاله یې د افغان پوځ په لیکو کې دنده ترسره کړې، خو اوس د دولت د نه پاملرنې له امله له فقر سره مخ دی. ما خو د افغانستان دشمن سر سر وټکاوه ومې زابه سندان مې ورته کیښو کړي موچي په چاکوش باندې مې ووایه میخ مې کړو ته خو مې نن د ماسم سب کړ تا م افغان نخریم کړم فریاد کړم دیوی گلی رو پیدا لر و سر و سر کسا خاک و سر کسا دو همیش کالا می چیل گرد کن دو خال که می دو همیش کالا می چیل گرد کن انسان والا کده باز چاکو بکنه ایو سڑای دی روشی با دوتای بنجای در کنه ایو لسای می در کنه ایو شای می در کنی دی. دغه دوه د پوځ پخوانی افسران په داسې حال کې د خپل حق او عدالت غوښتنه کوي چې هر ورځ په هیواد کې لسګونه داسې ځوانان د امنیتي ځواکونو په لیکو کې خپل د بدن غړي له لاسه ورکوي او یا هم وژل کیږي چې تر اوسه ورسره هیچا هم بنسټیزې مرستې نه دي کړي. آریانا کې لنډه دمه، آریانا نیوز کې خبرونو ته دوام ورکوو. د کابل اوسیدونکي وایي چې له سوداګرۍ نیولې رسمي چارې او ټول کاروبار یې د ټاکنو پایلو ته په ټپه ولاړ دی. دوی د ټاکنو د لومړنیو پایلو د اعلان څخه هرکلی کوي او تمه لري چې هر څومره ژر ولسمشر وټاکل شي تر څو د ورځنۍ چارې عادي شي.
یو ځوان د خوشنویسی هنر لري خو روزګار یې په نشه یي توکو اخته کړی دی. رضا شیرزاد وایي چې د خوشنویسی له لارې د ځان لپاره د نشه یي توکو پیسې برابروي. شیرزاد په خپلو هنري ګوتو د قرآن کریم آیاتونه په ښکلي بڼه لیکي او په خلکو یې پلوري. د کابل په لسوخته چیرې چې په نشه یي توکو روږدي سلګونه کسان په ډېر ناوړه حالت کې پکې شپې او ورځې تیروي. رضا شیرزاد یو د دغو معتادانو کسانو څخه دی چې د خوشنویسۍ ښکلی هنر لري. رضا مو په څلورمه کارته کې پیدا کړ. زندگی ما سراسر تلخی و ناامیدی و یأس، ولی خب خدا رو شکر میکنم که امروز ما بتونم با حداقل همه چیزی که یاد گرفتم، هنری که برای زحمت کشتم امروز به دردم میخوره و نیاز نیست که من سراغ یک عمل خلاف یا یک کار غیر قانونی برم. شیرزاد دی سرک پر سر ناست وی او په خپل هنری گوتو دی قرآن کریم حیاتونه په ښکلی بڼه لیکي او بیا یې پلوري چې د نشه یي توکو لپاره روپۍ پرې برابرې کړي. شیرزاد انجینری پوهنځی لوستې او کورنۍ یې په ایران کې اوسیږي. هیچ خانواده یک عضو خانواده خود را ترد نمیکنه در صورتی که خیلی ناچار شود. شاید من اون روز درد نمیکنم، ولی حالی میفهمم که من شاید خیلی اونا را اذیت کردم یا خیلی باعث آبروریزی و سرفکندگی اونا شدم و مجبور شدن من را از کنار خودشان ترد کنن. شاید در قلبن من را دوست دارن. دی شیرزاد خطاطی او خوشنویسی دی کابل خاریان و پام زانتر آرولای دی. یوش میر له هغه غواړي چې د قران کریم آیاتونه او نور هنری ټوټې ورته ولیکي. مشتری نام خدا زیاد داره، دیگه زیاد داره، چی کنه؟ پودری سو بیچاره کس نیست، ور داره، دولت صحیح نداره، ما میره مایه کنه. که څه هم په افغانستان کې په نشه یي توکو د روږ دو کسانو دقیقه شمیره نشته، خو د اټکل له مخې شاوخوا 3 میلیونه کسان په نشه یي توکو روږ دي او د هرې ورځې په تیریدو یې شمیره مخ په زیاتېدو ده. فقر، بیکاری او په افغانستان کې نشه یي توکو ته اسانه لاسرسی هغه څه دي چې په نشه یي توکو د روږ دو کسانو شمیره یې لوړه کړې ده. بیا هم خراغ لاز تا هم اقتصادی خبرونه. در راتلونکي کال د ملي بودیجې صنعت ولسی جرګې ته وسپارل شو. د مالی وزارت مسؤلین وایي چې په ملي بودیجه کې د هیواد اساسي اړتیاوې په پام کې نیولي او د یو لړ اصلاحاتو سره یې د بودیجې صنعت ولسی جرګې ته استولی دی. په ولسی جرګه کې د تیر کال د قطعي برخلیک لانه دی روښانه، خو مالیه وزارت راتلونکي کال د ملي بودیجې سند ولسی جرګې ته استولی دی. د مالیه وزارت مسؤلین وایي چې په ملي بودیجه کې ژور اصلاحات راوستي او د هیواد بنسټیزې اړتیاوې پکې نغښتې دي. حکومت یک بودیجه واحد ملی را که در آن معلومات مفصل درباره منابع تمویل و مصارف درج گردیده ساخته است. این سند به شیوه جدید در مطابقت با معیارهای احصاهای مالی حکومت یعنی GFS و طبقه بندی وظایف حکومتی ترتیب شده است و اینک حضور شما نمایندگان محترم ملت پیشکش می گردد. د ولسی جرګې د بودیجې او مالی چارو کمیسیون مسؤلین وایي چې دوی به د ملي بودیجې مخکې د تیر کال د قطعې برخلیک روښانه کړي. ماده 98 قانون اساسی را او را منبع میگیره، واضح روشن میگه که تا زمانی که شما قطعه را تعیین سرنوشت نکنین و نمیتونین که بالای بودیجه بس صورت بگیرن. 8 موردش جناب شما و مجلس فیصله کرد که قابل قبول نیست و برای بسارانوالی. کد 91 تشکیلات کمی و زیادی تشکیلات، تغییر در کد اپراتیفی و ده ها موارد است که صریحاً میگم که نقض قانون صورت گرفته. د راتلونکي کال ملي بودیجه 428 میلیارد افغانۍ اټکل شوې ده چې 209 اتیا میلیارد یې عادي او 109 میلیارد یې پرمختیایي بودیجې ته ځانګړې شوې دي. دا هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیه.
یو امریکایی ډالر اته بیا افغانۍ چلويخت پوله یو اروپایی رو شپږ افغانۍ اته پوله د اماراتو یو درهم یو شپږ افغانۍ دیرش پوله زر ایرانی تومان شپږ افغانۍ لس پوله زر پاکستانی کلداری څلور سو اته نوي افغانۍ او زر هندۍ کلداری یو زرو سل افغانۍ بیا هم کرالاست د هلمند هلکانو لسې فوټبال لوبډلې د اردوګا لوبډلې په وړاندې په 2-0 پایلو سره بریا ترلاسه کړه او د افغانستان فوټبال اتلولۍ غوره لیګ نیمه نهایي ته لار پیدا کړه د دې ډلې په نورو سیالیو کې د هرات اټک انرژي په 5-3 پایلو باندې د ننګرهار وفا فوټبال لوبډلې ته ماتې ورکړه او دا راز یې د دې لیګ نیمه نهایي ته لار پیدا کړه د دې سیالیو په لړ کې سبا دوې لوبې د بیل ډلې څخه ترسره کیږي یا د سیالۍ د اتو اتلو لوبډلو په حضور د فوټبال فدراسیون د ګول پروژې په کوربتوب ترسره کیږي د هیواد ویوینام ملي لوبډله د برونزو دوه میډالونو په ترلاسه کولو سره نړیوالې سیالۍ پای ته ورسولې دا سیالۍ د څلېرویشت هیوادونو په ګډون د ډسمبر میاشتې له 13 تر 20 نیټې د کمبودیا په کوربتوب ترسره شوې ویل کیږي د افغانستان په استازیتوب څلور لوبغاړي یو روزونکی او یو پلاوی هم حضور لرلو د انګلستان فوټبال غوره لیګ سیالیو کې چلسی په جدول کې خپل څلورم مقام وساتو د دې سیالیو په 13مه اونۍ کې چلسی لوبډلې په 2-0 پایلو تاتنهام ته ماتې ورکړه او د 22 امتیازونو په لرلو سره د جدول څلورم ځای وساتو د انګلستان فوټبال غوره لیګ سیالیو د ډلبندیو په جدول کې لیورپول د 9 امتیازونو په لرلو سره د جدول په لومړي مقام کې لستر سیټي د 9 امتیازونو سره دوهم او منچستر سیټي هم د 8 امتیازونو سره دریم ځای خپل کړی دی د مادرید او اتلتیکو ترمنځ سیالۍ مساوي پای وموند د اسپانیا لا لیګا فوټبال سیالیو د 13مې اونۍ په پایلوبه کې مادرید چې د اتلتیکو کوربتوب یې په غاړه وو یا د لوبه پرته له ګول وهلو پای ته ورسېده دا راز یې دوه امتیازونه له لاسه ورکړل اوس ریال مادرید یو درش امتیازونو په لرلو سره له بارسلونا چې 9 امتیازونه لري د اسپانیا لا لیګا فوټبال سیالیو په جدول کې دوهم ځای لري دا هم د هوا حالاتو وړاندوینه کابل کې اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه لس ټیټه منفي درې هرات کې اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه دیارلس ټیټه دوه مزار شریف کې اسمان ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه دیارلس ټیټه درې جلال آباد کې اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه اولس ټیټه دوه کندهار کې اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه دیارلس ټیټه صفر او غزنی کې اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه 15 ټیټه اته درجه اټکل شوې ده پیرو قدرمون لیدون کول شریف سنگر چخواه پا منوی دمانی سو ترلندی دمی روز سبیر ترگرسو.